العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار مخكي آيات مكي الله تعالى دنيكان صالحان دپاره انعامات ذکر کړو نیک او صالح هر هغه انسان ته وایي چې د شریعت د حدودو خیال ساتي متقی ورته هم وایي نیک صالح ورته هم ویل کیږي پرهیزګار ورته هم ویل کیږي المتقی من اتقى من الشرك والمعاصی متقی هغه تن ته ویل کیږي چې د شرک نه ځان ساتي والمعاصی او گناهونو نه ځان بچ ساتي د گناهونو د وجې نه د انسان انفرادي او اجتماعي نقصانات کیږي نو اوس الله تبارک و تعالی په طور د مقابلې د نیکانو نه پس د بدانو تذکره کوي بدانو ته طاغین ویل کیږي دا د طاغی جمع ده طاغی ویل کیږي سرکش تا باغی تا نو د ټولو نه خو لوی سرکش او باغیان دا کافران دي یهود اول نمبر دي نسوارا هندوان
او دک سنور مجوس وغیرہ وغیرہ دا تواغینو کی دی بیاد دین لان دی آغا مسلمانان چه دخپل مسلمانی خیال نساتی د خدای تبارک و تعالی پولی پی مال کئی بارڈر کراس کئی او دا قانون دے چی سو بارڈر کراس کئی ظاہر خبر دے زان سر زیادے کئی نو خدای تبارک و تعالی سو حدود مقرر کری دی چی نارینا و زنانا بداغی خیال ساتی الله تعالی وی د سرکشانو بیا باغیانو د پارا لشر مآب ډیر ناکار زاید د ورتللو لکه څنګه چې مخ کې وین للمتقین لحسن مآب نیکانو د پارا خکولې زای نو د بدانو د پارا ناکار زای او غشر مآب سده ناکار دای جهنم جهنم دی چه ناکار خلق با دی جهنم تا داخلی گی خدا خبر دا چه دا کافر تلل جهنم تا یو نوعیت سر دی اد کمزوری مسلمان جهنم تا بل نوعیت سر دی کافر چې الله تعالی جهنم ته بوزینو تعذیبا عذاب ولا ورکی او د مسلمان د کمزورو د وجه نه چې مسلمان الله جهنم ته بوزینو تطهیرا صفاکی الله دې دې صفای نه مونږ بچ کی او دنیا کې دی الله تبارک و تعالی زمونږه استاسو صفائی او سترای د نصیب وګرځي نو کوم انسان چې په دنیا کې د ګناونو نزان صفا کو الله به د جهنم د تطهیر او د صفای نه بچ کی او چې کوم ناری نزان نه په دنیا کې ګناونو کې ځان ککړ کا او ګندای کو لہذا د صفائی او سترائی با جہنم کی حدیث کی راضی چی او انسان با طول مرد خپل مردائی مطابق جوان تیر کڑی چی سور تزڑوی لیا غم اکڑی غم بینی لی دلی الله تبارک و تعالی به روړی وی زم ما بنده سغم دی لیدل دې دې بوینا پرشتو ته بو ویل شي دل سرب د جهنم په غاړه یو چکر ورکای چې دې وګرځي د جهنم په غاړه باندې صرف داخلي دل خو بیا لا خبره ده بیا به خدای پاک ځان څخه حاضر کی سو خوشحالی دی لیدل دا انو دی بد الله تبارک و تعالی په ذات قسم خوږی ما د خوشحالی تصور نه دی کړی دنیا کې د جهنم په یو چکر سره باندې انسان نه د ټوله خوشحالی لري او د جنت په یو چکر سره باندې دنیا ټول غمونه ختم شي الله تعالی دی زمونږ استاسو د ټولو جنت نصیب وګرځي د جهنم نه دې هر نارینه او زنانه الله تبارک و تعالی بچو ساتي لہذا جهنم ته به داخلي فبئس المهاد ادا ډیر ناکار ځای د آرام دی یا د ډډې لګولو ځای ډیر ناکار دی دا او هذا فليذوقوه الله تبارك وتعالى ورته د جهنم دا سزا اوسه کوي
او جهنم کی بس ملاویگی حمیمون گرمی اوبو یشیدلی غساق وینی زوی روایاتو کی رادی که دا جهنم یانو وینی او زوی یو بوک دنیا تراتوی شی دیو بوکی برابر نو دا دنیا با بدبودار شیدو غساق دغی طویلے کی یا غساق چی دا حمیم مقابل شو نو دا گرم مقابلہ کی اخرا دی نو جہنم کی با جہنمیانو نو تا دمر یخور کو لکی گی دیتا زمحریر ہوئے لکی گی بل الفاظو کی چغیس رب انسان وورشن لہذا غساق مانا با بیادا شی لہذا جہنم کے مختلف وعدائی دی سپا کے سخت گرمی دی لکد لوہار بٹائی یاد سیغ جوڑو لو کارخانہ چی گرمی اللہ تعالیٰ دی دی جہنم دا ہر وڑو کی اولوی عذاب نمو بچ کی وآخر من شکلہ ازواج او نور د دې غونټه کې د دې حمیم او د غصاب غونټه کې ازواج قسمه قسم عذابونه دي خدای تبارک و تعالی سکه د جهنم مختلف طبقات دي او پای کې لوی لوی وعدای دي لہذا داغی کې با عذابونه ملاوي هذا فوج مقتحم معكم فوج ولكي هذا عربي لفظ دي غٹی ڈلی تا دنیا کے بکثرت پانی انسان دوکا نخوری مڑا دا دورا کسان چکین اولی دا سا غلط تے دائز دلیل ندی فوج ولکی گی کسرت تا مضبوط گروہ او ڈلی تا لہذا انسان با کثرت بانے دوکا نہ خوری بلکہ دے با دلیل تا گوری او دا دلیل پا سہارا بانے با چلی گی نو اللہ بوئی دایا یو گرو دے مقتحم ماکم اقتحام ویلے کی گی وردن نکیدل ہوتا دے بتا سو سر وردن نکی گی جان نمیان ہوتا با اللہ تعالیٰ ویچی دا ڈلہ و گروہ برا سرائی لمرحبا بهم حس مرحبا و خوشحالی بنی دید پارا او مخ کی روایت ذکر شچی دی جہنم یو چکر سر با صرف ورنو نوتلو دا نکیدل خو خود گران کار دی یو چکر سر با دی انسان ٹولی خوشحالی ہی ریجی انہم سوال النار دیب جہنم تا داخلی لہذا دو قسم ڈلی بئی یوب مدبوعینی چید چا تابیداری کڑی شوی یوب تابعینی چا چی تابیداری کڑی دا نو چی کم کس تابیداری کئی گوری با چی زد چا تابیداری کو دے پڑندہ خرسور دے او روان دے او کنس دلیل بانے دے لہذا دا سی آن دی تقلید بسڑے نکی بلکل بس چے سوکم سوائنو بد دیوم آغا وائی لہذا دا دی جگڑ بید دی تابینو او دا مدبوعینو چاچی تابیداری کڑے دا پٹوستر گو اد چا تابیداری کڑی شوی دا دا گمراہانو نو دا تابعین بوئی دیزے تا منتا سر رسولی لہذا من قدم لنا هادا خدای تا بوئی چی دا چا دا وجه نا خدای من دی جہنم ترالو نو خدای دی لڈبل عذاب ورگی آگا ٹیم کی خیری کار نکی دنیا کے بگوری
چې د دې انسان اتباع سره زما آخرت خو کیږي او که خرابېږي که خرابېږي بیا به ته ځان بچ کې او که خو کیږي نو ډېره ښه ده. لہذا هغه ټیم کې به دا تابعین وایي ربنا من قدم لنا هذا چا چې مونږ دې ځای ته راورسولو خدای دله ډبل عذاب ورکړي. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعد من الاشرار او دغه خلق چې دنیا کې نیکان صالحان اشرار او ناکار غني نو دوی بر دې خبرې اقرار وکړي چیرې په چا باندې موږ د ناکار خلقو ګمان کو نو پکار خدا و چې هغه جهنم ته راغلی وي نو جهنم کې خو نشته. نو معلومه دا شوه چې د موږ سترګې بندې وي همیشه دپاره. انسانان خیرخوا باندې دوکه وخوري. انبیاء کرام علیه السلام څومره محنتونه کړو لیکن د امتونو بدګمانۍ تر کوم حده پورې وي. دکرنګي دې وخت کې هم دنیا کې نیکان صالحان هغه په اشرارو باندې یادیږي او په مختلف القاباتو سره چې کوم خلک د دین دفاع کوي هغه دهشتګر دي او چې کوم خلک دین روانوي هغه اسلام پسند دي. عجیبه منطق دی او عجیبا انداز دی. ادا تر قیامت تر سبا پورې به دا نظامي الان کې د ښه او د بد تمیز باقاعده کیدی شي. اتخذناهم سخریا او دی به وایي چې دی پورې خو موږ دنیا کې پچموز یا کاړې کولی نو یا خو زمونږ نظر کوک شوی دی او یی به هم داسې نظرې کوږ دی کنی کامل نظر والا نه کامل خلق نه خطا کیږي. ان ذالک لحق تخاصم اهل النار ادا جګړه وای اد تابعینو د مدبوعینو د رهنماګانو د کارکنانو جګړې نه علاوه به شیطان سره هم جګړه کوي. شیطان ته به وایي داتا شیطان به ورته وایي ما د په زوره باندې نه وایي راکاږلي هم ما دله وسوسه اچولې ده وسوسې پسې تاسو په خپله لګېدلې. لهذا شیطان به هم د برات اعلان کوي. لهذا دې دنیا کې پوره نظر به سړی ساتي لکه څنګه چې انبیاء کرام علیه السلام د قوت عملی او د قوت نظری نه کار اغسته و نو انسان به هم د قوت نظری نه کار اخلي. په پټو سترګو به چا پسې لبیک نه وایي نه بلکې ګوري به چې دا زه چا پسې لبیک وایم د ژوند او زندگی څنګه ده. که ژوند او زندگی دې یو سړی خرابوي نو کثرت باندې به انسان نه دوکه کیږي ځکه کثرت لره اعتبار نشته. الله تبارک و تعالی د کثرت په بنیاد به فیصله نه کوي بلکې د دلیل په بنیاد باندې به فیصله کوي. الله تبارک و تعالی دی زمونږ استاسو د بصارت هم نصیب کی د سترګې نظر او بصیرت دست زړه سترګې دی او الله د مونږ کولاو کی نو انسان به قدم په قدم باندې د دې خبرې سوچ او نظریه ساتي چې زما دا منډه د جهنم باعث نه ګرځي بلکې کوشش پدای چې دا منډه د جنت باعث وګرځي. نو بدانو سره د نیکانو باس نه پس د بدانو باس ځکه قانون دا دی تورف الاشیاء بازدادها هر شی به د خپل ضد نه پیژندې شي ادا کیدی نشي چې سالمه دنیا دې بده شي ادا هم نشي کیدی چې سالمه دنیا دې نیکه شي.
ندا کشمکش پجاری د سخل کو نظریه بخی او د سبا خراب وي د خراب نظریه خوندانو د پروم الله زای تیار کړی دی د خو سوچ او د خ نظریه والا د پروم الله زای تیار کړی دی نو وی فرمایل هاذا دبل کې سم دی مخکنے کانو د پارای نامات ذکر شول نعمتونه ذکر شول اوس د بل قسم بیان کوي و ان لتواغینا او بشکا د سرکشانو باغیانو د پارا لشر ما بخم خانا کار زید ور تک دی اغا ناکار زید ورتگو جہنم اغا جہنم دے او جہنم تبا اللہ تبارک و تعالی وی حلیم تلاتی ڈکشوی او کنا جہنم بدا وی حلم مزید خدا یک نوسی نراو غردو دا ناکار زاید جانم یسلونا داخلی گی بدا ناکارا ها دی جانم تا فبی سلمی ها دنو دیر ناکار زاید آرام دی دا جانم یاد می ها دن دارام زاید یاد می ها دن فراش بستر دا دیر دا دڑی لگولو ناکار زاید هذا دا بیان چوشو دا بیان دا فکر او دا سوچ تے جانم یانو تبا اللہ وی فلیذوقو پکار دا چو سکی دا عذاب جانم یان نو یو عذاب بملاوی گی تواغینو سرکشانو باغیانو تا حمیمون دا یشیدلو خوچی انسان تگی نور ستا خل لگئی پدی سر بدی انسان نا کل می پریشی او کت دلوی بولو پزائی بانی با رو گردی گی وغسا قوی نزوی بدبویا و آخرو او نور من شکلی ددی گرمو وی نوزو او دیشی دلو گنتگی ازواج قسم قسم عذابون دی هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم هذا مدبوین بویدا غٹڈل دا مقتحم پرشتی بوی هذا فوج دا یوڈلا گرو دے مقتحم ماکم چی وردن نکیگی بتا سو سرا تابعین تب وی دی بومزی او تاسو بومدی پرشتی بوی لا مرحبا نشت خوشالی دی دا پار پدی جہنم کی انہم سوال النار یکینن دی داخلی دن کی دی ورتا قالوا بل انتم لا مرحبا بكم دمنون کی بویا غچا ته چې د چای دنیا کې منلی غلط پیروي کړی بلکې تاسو بم زیم خلاړو لا مرحبا بكم نبي خوشالي تاسو د پارا زکه تاسو زمون د گمراهی سبب ګرځیدلې تاسو خیر نشته انتم د مونږ کی بوي قدمتموه لنا د تاسو روان دي کړه دې مونږ د پار دی دې ته مونږ تاسو رو رسول فبئس القرار نو ډیر ناکار دی دې ټیکا وی دو دې اتابین بخیری کئی خو خیریو کی فیدہ نشتے بیا ربنا اے رب دمنگا من خدم لنا چا چڑوان دکڑیو منگ دی زائتا
نو زیاد کی دلر عذاب دوچن پور کی لہذا سوک چی چا سر دوستان کئی فلی اندر پکار دے چوبوری حدیث کی را دی مئیو خالل چی دے چا سر دوستان کئی او چا پسی زی لہذا دار چا پاواز بل بیک انسان نوئی وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم ادیب وئی مالنا سشوی دی پمون بانی چن وینوا غتنان چی دنیا کی بمون ناکار گنن زکا انسان پخپل ناکار ای دی بلبانی امد ناکار والی گمان کئی لہذا مومنانو تو کمدارے پیو بلبانی بدگمانم پاتے کی گئی اس پتن لگی چھ خدای تسوک نزدی دی لہذا دا اللہ دا قربت و دا بودت پت باخرت کی لگی چسوک اللہ تنزدی دی و سوک دا اللہ نلری دی اتخذناہم سخریاں آیا نیولیو من دی پا پچ موزو مسخرو سرا امزاغت یا کگیدی آنهم ددائی ندمان سترگی نیوینو ان ذالک لحق دا جگڑ بئی ددائی دا حق ہوا کی خبر دا جہنم کی بیو بلبان الزامات تپی تخاصم دا واقعی خبر جگڑ دا جہنم یانو دا پا جہنم کی نسوک چی گمراہان دی اربل دو گمراہی ذریعہ گردی دلی دا نزوال و مزویل بخپلو کی جگڑی کئی اب یا بد دی زوالینو گمراہانو جگڑ شیطان سرائی چی داتا شیطان بوئی ماد اللہ اسنا نئی راخ کلی وسوسا میں چولی دا استا سخ پلینا بتو گناتا نو تاسو خپلو کرتو تونو خویونو راوستی ای اللہ فرمائل ان ذالک دا چی ذکر شول دا افسانا ندا واقع ندا کیسا ندا لحق واقعی خبر دا او واقعی خبر تخاصم اہل النار دا جگڑ دا خپل میں اس کی دا جہنم یانو جہنم یان با خپل میں اس کی کتا نکول نزن رات لم دلتا دا یو بلبان الزامات تا پل بھئی چی کلد رشتی او اخراجی لیکن سمرا حاجت مندی اللہ حاجت میرا فدفا خدای چا تا سکس ما مشکلاتی خدای دا ٹول مشکلات آسان سمرا پریشان حال دی حاضرینو کی دی که غائبینو کی دی خدای دا ٹول پریشان ہے غمون پو خوشا لوبانی بدل خدای سمرنا فرمان دی خدای تی تاعت فرمان برداری نصیب کی خدای زمون رون اخپل زانتا متوجی کی نا فرمانای تغیان و سرکشین خدای دمون گو میفاظتو کی زمون دنسلو میفاظتو کی خدای کم گناو نمو کنی دی دامو دزد و دعینات پو بنیاد بانی ندی کنی خدای دا نفس و شیطان پنم سکرا بلی خدای دمون پو گناہونو بانی دا عفی و دا درگوزر کلم را کردی سمال